मुझे खुशी है कि मैं कोई शॉपिंग के लिए नहीं आया हूँ, मैं पश्तून कल्चर डे मनाने के लिए आया हूँ। तमाम पश्तून भाइयों को सारी दुनिया में जहाँ जहाँ भी रहते हैं, हमारी तरफ से सूबाई हुकूमत की तरफ से हम दिली including very TikTok famous personalities like Sami Khalji and so on. They have took part to make this adorable event. And you have opted to give your interview in English. If you can please tell me about the reason. And because people think about, they have the rumors that moves around that Pashtun culture or the Pashto tribe, they don't know about the education or they are uneducated. और द इलिटरेसी रेट विद रिस्पेक्ट टू पश्तून दैट इज वेरी हाई। जी तो ये भाई हमारे साथ मौजूद है, स्पेशल लाहौर से आए हैं। मैं पंजाब का रहने वाला, लाहौर में मेरा घर है। इनका कल्चर्स, इनकी सकाफत जो है, तो माशाल्लाह खुशी हो रही है कि लोग भी बहुत अच्छे हैं। फेवरेट खुराक थी और सरासरा पश्तून से आडेर मजबूत कौन थी। दादा पर पश्तून के टेसर पटकई वाई दा टेसर द वजीरिस्तान द कबाइली द खुलगु दई पश्तून वाली वो पश्तून कबाइल दादा सीमे अस्सलामु अलैकुम जहुमाय काकर और जमा सरजमा कोस मैं शायद स्टास टूलो प खिदमत किरागली नुन नुन मज मेरे नियम मॉल तरागली द कुटिच पकम की द पश्तो कल्चर पर हवाला सरा यो प्रोग्राम जोड़ सा विदिश दागा कासिब मुझको आगा मुझ स्टास टूल द दस्कार को छे द पश्तनो और द पश्तो कल्चर सुमरा गट वैल्यू द इज्जत यदि मुझ माशरे के और दवायम दादी छ कल्चर को द हर कौम यो पहचान दी زکه مشته په کار د چې مجد خپل پہچان او خلګو ته په ډېر اعلی درجه کې ورشکارا کو السلام علیکم میں ہوں آپ کی میزبان مہک شاہ ہے امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے میری طرف سے آپ سب کو پشتون کلچر ڈے بہت بہت مبارک ہو آج میرے ساتھ موجود ہے میرے ہوسٹ ہمایوں کاکڑ جن کو میں شکریہ جن کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مجھے ٹائم دیا اور آج ہم یہاں پہ موجود ہیں مینی مال میں یہاں پر ہم جانیں گے شہریوں سے کہ وہ کس طرح سے اپنا کلچر ڈے منا رہے ہیں یہاں پر شہریوں کی ہمیں بڑی تعداد بھی نظر آ رہی ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے بلوچستان کی جو شہری ہے وہ پشتون کلچر ڈے کس طرح سے منا رہے ہیں آئیے چلتے ہیں گران اخفل نم روش من امید اللہ شیرانی دے امید الله صاحب نن څنګه د پښتو د کلتور ورځ د نو زما په دا والا ستاسو دا سوال کوم چې دا ورځ ماشاءالله تعالی دا جوړه کړې د سپلای دی او لونګي د هر څه ته نو ته د کلتور په والا څه ویل غواړې ډېر مننه ستاسو موږ وخت راکې درویشتم سپتمبر په ټوله نړۍ کې د پښتنو د کلتور ورځ منځل کیږي د نړۍ په شان موږ په پټه کې هم دا وخت د پښتو د کلتور ورځ منځو دا کوټ په بیلابیل سیمو کې بیلابیل غونډې سوي دي چې پکې ماشومان او ښځینه نارینه او دارنګه ډېر زموږ سیاسي مشران هم ګډون درلود نو ټول پښتانه ځوانان راوتلي دي دغه ورځ مانځي بس زما له طرفه ټولو پښتنو ته هغه که د نړۍ په هر ګوټ کې دي ډېره ډېره مبارکي یم هیله لرم چې زموږ په وطن کې जी सबसे पहले तो आप मुझे अपना नाम बताएं। शेषा। अच्छा आज के दिन के हवाले से मुझे बताओ आज का दिन आपका कैसा गुजर रहा है? या सबसे पहले तो मैं मिलीनियम मॉल के जितने भी मैनेजर हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान में रहने वाले एक कौम जिन्हें हम पठान कहते हैं उनका कल्चर डे जो कल्चर डे वो मनाया जा रहा है और बेसिकली अगर आप फ्रश देखें ऑडियंस देखें और यहाँ पे परफॉर्मेंसेस देखें तो बिल्कुल माशाल्लाह बहुत अच्छा गुजर रहा है। अवल खपल नम रहा था मसूद खान मंदोखेल और रस्ता अब्दुल्ला खान مسعود خان تما ته دا وای د پښتو د کلتور په ورستا بالکل لونګي د صدري د سپلي دي بالکل د فل د ځان ټیپیکل پښتون جوړ کړ دي نو په دا ورځ باندې تا خوند خاص دي زما په خیر بالکل په دې ورځ یو شر ورځ د مشکل چر ریس مول مناو ش بالکل مشه خوند بر خاص دي پر دې موقع باندې بالکل مشته یو نوې خلک مخترالو کوم ځوانان سي کوم د خپل د کرچر شزا نو کیف ول نه به بدل غو ګر ته خبر سول او شخ خوند کوم شه خوند بر خاص دي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول د مخه زګر د پښتنو ته د پښتونوالي د کلتور ورځ مبارکي ورکومه او بعد مبارکی ماشاءالله موږ دلته په ځوانانو کې د پښتنو په ځوانانو کې ډیره جذبه ویلدل چې د خپل کلتور مناوي په دا ورځ باندې په 30 ستمبر باندې د خپل کلتور مناوي لیکن تر تیر کال دا کال بیخي زیات رشو
انشاءالله پر روان کال به تردام رشی انشاءالله پدا کی پاسپیٹ وکی بلوسان او پنجابیانو دا گرد زمر سره دا کلتور مناو کی د دې موږ ډیر شکریا ادا کو ستا پټکی بالکل داسې جلاری د نور صد دې په والا کچیر ته سره تو جی بالکل دا په پښتو کې ټیسر پټکی وای دا ټیسر د وزیرستان د قبایلی د خلکو دی پښتونوالی او پښتون قبایل د سیمه جی تو یہ بھائی ہمارے ساتھ موجود ہے اسپیشل لاہور سے آئے ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو یہاں پہ آ کر کیسا لگا سب سے پہلے تو آپ اپنا نام بتائیں میرا نام بکاس شیخ ہے تو میں پنجاب کا رہنے والا ہوں لاہور میں میرا گھر ہے تو میں سمجھوں کہ میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا یہاں پہ تو سنا ہوا تھا کہ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بڑے اس طرح کے ہیں یہ ہوا ہے لیکن دیکھ کے بڑا ایکسائٹیڈ بھی ہو رہا ہوں ان کا ماحول ان کا کلچرز ان کی ثقافت جو ہے تو ماشاء اللہ خوشی ہو رہی ہے کہ لوگ بھی بہت اچھے ہیں تو ویری ایکسائٹیڈ ہوں کہ میں بیان نہیں کر سکتا ان کو درگور داول ما تخپل نمرا وشم زمان زورلک خوشتی دی دژوب وسیدون کم نو یقینا د ازمر چکم نن روز دا دخمر یقینا نیو روز مناو کم از کم انسان په خپل روزمره زندگی کې د پښتون د کلتور یو پیچان ک صدرې وی ک خولې وی ک غړې وی دا د مش خامخه استعمال کو ک چوټ ویل د مش ثقافتي شی په استعمال کې دی او بیا مش تاریخ 15000 کال له مخه دی ژوب لورلای زیارت سنجاوي مسخیل کې هغه کم قبایل خلک دی هغه وسم دغه ثقافت برقرار ساتل دی زما له ټولو ځوانان زه خدا خواست دی چې دا ثقافت د ویرز لپاره م جوړوي په یونیورسيټي کې هم د ویرز لپاره م جوړوي کفا دفتر کار کوي هم د ویرز لپاره م جوړوي دا ډیره د خوشحالي خبره ده او دا وزه موږ ټول دنیا ته ونړی ته دا پیغام ورکوې پښتانه چې دی هغه ډیر زوړ تاریخ لري زه ستاسو ډیر شکریا ادا کوم او ستاسو چینل ډیر شکریا ادا کوم ستاسو موږ ته دعوت راکې او لمر د انټرویو واخله ان شاء الله موږ به هر ټیم د پښتون لپاره او د پښتون د کلچر لپاره اواز پورته کوو کلیم الله خان د نن د ورځ په حواله سره ته موږ ته خپل احساسات را سره ډالې کښې ته په دې ورځ څه ویل غواړي د نن ورځ مناسبت سره دا کوم ورځ خدای پاک موږ ته راټاکلې ده مطلب موږ ته ټاکل شوې ده دا زموږ دپاره ډېر د فخر خبره ده چې موږ پښتانه او زموږ د پښتون کلتور او زموږ ثقافت او زموږ کوم رواج او زموږ کوم رسم دا هر کال موږ اجاګر کوو نه دی نو که موږ دا په خپل لایف زندگی کې نوس راوستلې مطلب دا ورځ په خوشحالي سره موږ مناو کو مطلب دا خپل کم ثقافت سي دی دا کم خپل پګړۍ سي دی دا کم چوټ سي دی کم ګړۍ او کم دسمال دی جیو سمال سي دی نه دا موږ په خپل دغه باندې راولو په خپل لایف زندگی کې راولو کوشش وکړو که نه دا ورځ مطلب انسان ته پکار دی چې په خوشحالي سره شپه نرمی سره شپه پیار محبت سره منو کې او یو د بل عزت وکړي یو د بل خیال وکړي یو د بل قدر وکړي نو دا زموږ لپاره به ډېر د فخر خبر وي اول خپل نوم راوښه السلام علیکم زما نوم نغمه عظیم ده او زه له لیچ دی لټل سټارز له طرف سره راغلی یم زموږ یو پرفارمنس وو د لټل سټار غو سیاغه وو ستل ته ویلکم پرفارمر کی پښتو برکی تما ته دا وایي چې د نن ورځ چونکه د پښتو د کلتور ورځ د دال منزل کیږي د دې په حواله ته مشتلج بریفینګ زرا کته سوال غواړي په دغه جی بالکل پښتو کلچر یو ډېر غټ کلچر دی د ټول قوم لپاره چونکه د پښتو د انند پښتو کلچر دی نه دا بارے کې زه ټوله معلومات چدي خپل اډیانس ته شو لکه فور ایگزامپل هغه چدي د پښتو یو فیورټیزم چدي هغه چدي د فیورټیزم چدي اگر موږ له لباس واخو نن ته ماوي نه چنن چدي زه د پښتو په لباس کې اور د نه علاوه د دوی فیورټ خوراک چدي هغه د زیاده ډېر پښو غوښه خلټي راخوري لیکن هغه چدي لاندې د دوی فیورټ خوراک دی اور د دغه سر سره سره پښتون چې دی هغه ډېر مضبوطه قوم دی هغه همت اس کلم ناراوي د ډېر کوشش کی خپل همت کی لیکن د دغه مزین کی یو سوال دی چې زبا همت اس کل ناراو چاہے حالات جیسے بھی ہو لیکن د خپل همت برقرار ساتي زه خپل طرف ملستان حکومت دی طرف ټول پښتانو ډېر ډېر مبارکبادی وایو په کلچر دی تمام پشتون بھائیوں کو ساری دنیا میں جہاں جہاں بھی رہتے ہیں ہماری طرف سے صوبائی حکومت کی طرف سے ہم دلی مبارکباد کلچر ڈے کے حوالے سے کہتے ہیں آپ باور کر لیں کہ میری یہ پہلی مرتبہ ہے میں اس ملینیم مال میں آ چکا ہوں اور مجھے خوشی ہے کہ میں کوئی شاپنگ کے لیے نہیں آیا ہوں میں پشتون کلچر ڈے منانے کے لیے آیا ہوں سب سے پہلے تو آپ مجھے اپنا نام بتاؤ میرا نام پروین ہے اچھا آج آپ یہاں پر آئی ہو پشتون کلچر ڈے ہے تو آپ کو آج یہاں پر آ کر کیسا لگا انجوائے کیا آپ نے آج جی یہاں پر مجھے آ کر بہت اچھا لگا ہم نے سنا تھا کلچر ڈے ہے تو یہاں پر ہم نے بہت زیادہ انجوائے کیا ہے یہاں پر بہت مزہ آ رہا ہے ہمیں
हमारी कास्ट बलोच है, लेकिन मुझे शौक था कल्चर डे देखने का, तो मैं यहाँ पर देखने आई हूँ, तो अच्छा लगा मुझे यहाँ पर आकर। अवल तखपल नुम रवाश मानुम मोहम्मद उस्मान उस्मान खान अदनुन पवरस तदल तरागल एदा मॉल ता नो बदाव दावरस द पश्तो कल्चर गल मंजिल की इस्त सकी हुआ क्यों है खंड पर खास दिखाया जखवा मुझ देर खंड पर वास्ते देर खंड यो कुदा द पश्तनो उरस दा द पश्तनो शर्मा दा द पश्तानी बायत से इंजॉय की टोल राहुल से दावरस देर खंड की दा द पश्तनो उरस दा असली दा पश्तान राहुल से बिल्कुल द पश्तनो उरस दा देर में इंजॉय हो कुदले देर खंड यो इट विल बी द टर्म्स ऑफ प्लेजर फॉर अस दैट वी हैव the people with multi languages. So this time I'm going to ask some questions regarding Pashtun Culture Day from someone who will answer me in English. First of all, I would like to ask you your name. My name is Mohammad Yaqub. Mohammad Yaqub. Mr. Mohammad Yaqub, kindly if you tell me about the procedure which you have seen today about the environment and we can say the event. What would you say about the event? First of all, I want to say some thanksgiving words for all the members that who have took part in the management of such a pleasant event and all the famous personalities, including very TikTok famous personalities like Sami Khalji and so on. They have took part to make this adorable event. So I'm very much excited to see these jovial peeps like Pashtun individuals that who have assured their culture, that what they have in their tribes and culture are promoted. And the enthusiasm that I have seen in these individuals that was so excited that gives me an appreciation, and I'm very much motivated from this. Okay, and you have opted to give your interview in English. If you can please tell me about the reason you have chose English as your language for interview. Yes, of course, I want to give the reason because people think about, they have the rumors that moves around that Pashtun culture or the Pashto tribe, they don't know about the education or they are uneducated or the illiteracy rate with respect to Pashtun that is very high. So I want to give I as a Pashtun, I know English, I can speak English, I can speak Urdu and so many languages. Even I know the language of foreign, that Turkish. I can speak even Turkish. So just want to show that Pashtuns are very, I think, mind-blowing people. That's really very beautiful thing, and it's a very big piece of pleasure for us that we have such a talented people amongst us who know different languages and who have grasp over different languages like Turkish. So I even love to learn Turkish, but it's really very difficult. Yeah. First thing, and secondly, we do not have ample opportunities to learn such languages. And irrelevant to today is the moisture that we have in this environment. So this is an irrelevant. Of course it is. So thank you so much. I would like to thank you in Turkish. I think they say lutfan or something like that. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Thank you so much. Mulgari awal khpal nam rawashe. Usman nam de Ahmad Sajjad. Ahmad Sajjad Khan da Pashto da culture pa uras ta dil taragale no ta pada wala sawal gwaade da Pashto da culture. Da wal gwaade ma che Pashtun culture de da aw mus der khoshal yo che matlab khpal yo uras matlab mus la muntakhiba da mus matlab خپل ورځ موږ مناوو ښه په شوق په دوم دام باندې نو زه ډېر خوشحاله یم نن پښتون کلچر ډے دا جی آپ اپنا سب سے پہلے نام بتائیں لائبا اچھا آج آپ یہاں پر آئی ہو ملینیم مول میں تو آپ نے انجوائے کیا کیسا لگا یہاں پر آ کر بہت اچھا لگا اور بہت ہم لوگوں نے انجوائے کیا یہاں پہ وہ سیٹر کی طرف سے فنکشن بھی ہوا تو وہ بھی انجوائے کیا جی تو ہمارے ساتھ آج موجود تھے محمد رحیم کاکڑ جنہوں نے آج کیمرہ ورک کیا اور میں ان کا سب سے پہلے تو شکریہ ادا کرتی ہوں اور ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ آج انہوں نے کلچر ڈے کیسے منایا جی تو آپ مجھے بتائیں جی السلام علیکم سب سے پہلے میں تمام پشتونوں کو ان کا کلچر ڈے 3 سپٹمبر جو مناتے ہیں ان کو تمام پشتونوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس کلچر ڈے کا کہ وہ اس دن کو اپنا کلچر مناتے ہیں اپنے آبا و اجداد کا جو کلچر تھا ان کا جو پہلے دن سے ان کا کلچر آ رہا ہے پگڑی باندھتے ہیں اپنے کلچر ڈریس میں آتے ہیں ان سب کو ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہ دن ہمیں سب کو منانا چاہیے تمام پٹھانوں کو منانا چاہیے تمام پشتونوں کو منانا چاہیے اسی کے ساتھ ساتھ ہم صرف یہ دن صرف اسی دن تک محدود نہیں رکھنا چاہیے بلکہ ہمارے آبا و اجداد کے جو اخلاق تھے وہ بھی ہمارے کلچر میں آتے ہیں ہمارے آبا و اجداد کے جو طور طریقے تھے وہ بھی ہمارے اخلاق ہمارے کلچر میں آتے ہیں نظر چمی دستر کو پا جنت کے لیے ونیشو یو شور سے چگانے پا محبت کے لیے ونیشو
وختونه ورته ټیټ شوه خو دا سر ورته ټیټ نه شو دا زړه چې مې پښتون دی په غیرت کې لیونی شو ګرانو کتونکو نن زموږ د پښتو د کلتور ورځ والا چې هغه موږ ډېره شایسته ولمانځله او د ډېرو خلکو سره موږ خبرې واترې وکړلې تاسو ټول لیدلی سي تاسو ټول ولیدل نو دا ورځ ده په نړۍ کې زما دا پیغام دی و نړیوال ته چې هر سړی ته پکار ده چې دا ورځ ولمانځي او شپ په خوند په جوش په جذبه سره خلکو پرې دا ورسي چې موږ پښتانه یو او د پښتو چې کوم پټکی دی صدری ده سپلی ده دا هر څه زموږ لپاره ډېر لازمي دی او ډېر غټ ویلیو لري او دا زموږ د پلارو د نیکونو سمج ته راپاده دي دردیزې پرې ستاسو ټولو ته ستاسو ټولو سه اجازت غواړم د اجازت لامه خزه تاسو ټولو ته د پښتو د کلتور ورځ مبارکي وایم د زړه د کومې ډېره مننه جی تو آج کوئټا شهر کې مینه مومي پښتون کلچر ډے جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا یہاں پہ پښتونوں کے ساتھ ہر کاسٹ کے ہر طبقے کے ہمیں لوگ نظر آئے چاہے بلوچ ہو چاہے پنجابی ہو چاہے اردو اسپیکنگ ہو ہر طبقے کے لوگ یہاں پر آئے انہوں نے پښتون کلچر ڈے سیلیبریٹ کیا یہاں پہ میں اپنے ہوسٹ کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے آج مجھے ٹائم دیا اور آج ہم نے یہاں پر پروگرام کیا امید کرتی ہوں آج کا یہ پروگرام آپ کو اچھا لگا ہوگا اور اب میں آپ سے چاہوں گی اجازت جاتے جاتے میں آپ سب سے کہوں گی کہ اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے اور فیس بک پیج اب تک لائک نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میرے فیس بک پیج کو لائک کر دیں اب میں چاہوں گی آپ سے اجازت جاتے جاتے ایک بار پھر سے آپ سب کو پښتون کلچر ڈے بہت بہت مبارک ہو اب تک خیال رکھیے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے انٹرویو کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ